قدرمنو د امیر کروڑ نظم یا د امیر کروڑ ویړنچ سړای په فیلالوجي اصولونو باندې و ګوري نو پدې کې د پښتو ژبې ډېر څووالې بلکې دا چې بوي چې د بولي ژبې یو توریم نستبقي ا د د فیلالوجي په اصولونو کې چې بیا غز پرکښېدو نو طریقې دا ده چې دوا کیسه لغتونه چې دي مش په دې ویړن کې وینو یو هغه لغتونه دي چې و سمز مش په وینا او کیز مش په سیمو کې استعماليږي بیا زموږ پښتون چې دي سیمي سیمي دي لهجې وی توپیر لري نو په ډیرو لهجو کې دغه لغتونه چې دي مستعمل دي دویاهه طریقہ هغه ده چې موږ هر کړي دي زموږ له خلکو لوي دي نست په ادبي لحاظ لهازای په ځای استعماليږي خو په عام استعمال کې نست ا کساړی په اول چکم دغه دی رويش دی یا په اوله طریقه یا دال چدیه کمروه یا چې ورته ټاکو غدا ده چې موږ په زبوه کې زموږ په عام استعمال کې زموږ په ادب کې چې استعماليږي زما کرم ز پ ل زخه زموږ وکړه شاو روزو شپو میاستو کالب دا سينو ټول چې دی دا دا سمستا او یو خبره بلا یعن لريچ زب په دې باندې خپل قدمت شي ریوايتي دعوي سيدي د پيلالوجي پاسولونو کې نه چليږي چې زب په خاصه ثابته زړه ثابته نو غد لغت په لار باندې ثابتي چې مجداوي له سو چې در دره دارلس او کالس کوم زړه لغتونه زمش په ادب کې استعمال شوي دي غږ زمش په زبه کې وسم مورويز دي واغه سر روان دي او ځيني د خلقو خلل بدل دي خاسو سمې چې په شار کې وي په شارې ژوند کوي لا غو زه خپاتې سی ویدیو په کلو کې وسم ډیر زاینه د لوغتونو خوندې دي په پښتو زبکه کومه رويستوري وګورو یل د خړګلو خلو لويدل دویمه ډاله ده یا دویم دویمه برخه ده هغه داسې د دا لکه بیا ډیر زړه لغه تورته ویلې سو اتل دی وجار دی او دم دی وادونه دي با مم دي بولې پلن په ژوندوي تشتیدونه خول داډین دریز د شن رپی او زړن زوبله سایوال صوبه د شپول په دې کې ډیر توریسټه لا تار دی کول دي د کول د پارل وڑاوې دی ماتې دنه دا یا ماتې دونه د مخسور دی, دی. اس سرخرو د پار چ استعمال سوې دی میرصمندې نړی د نمنز دی وګړې دی ویار دی حسک دی يرغال دی یا يرغالم د ځان د پار چ استعمال کړی نو دا اغه لغتونه دي چې یا خود خولګل خلیل وېدل دي یا په ادب کې ځوندي دي عام استعمال نهسته خو دا سلهچوي زين سم کې وسم استعماليږي کچيري مجد امریکا روډ په هماسا کې راغلي عتل تورې وګورو نو زړه ور تکړه میړه غیرتمن پهلوان کارمان په دغه مانو باندې چدي د په شیر کې راغلي دي او داز مجد زړولوغاتو یو خواندور تورې دی او جار تورې په اليب او جار باندې دی تورې استعمالي په خپلې ماسكي د وی جار په شکل کې و سمسته پډیرو شیرونو کې مشته په مخرازي خوشحال بابا استعمال کړیو صدر خان خټک استعمال کړیو د دزوې نو په دغه ځاړه شکل کې لکه امیر کور ور سي استعمالي ماوي کلی میشتي چې په کلی باندې راغلم تشقندر پرتی دی خالیمه نه د اوجاړ وشال بابادی د غرنګ زوی صدر خان خټکی سوای زړه اوجاړ کړه شکستسه آزاد لوابسته شه دا د دې استعمال کړی دی ا امریکا ورو خلونه مشوره مصرای داس د دا کلم ایوادونه اوجاړ لماتل نسته نو د استعمال کړی دی د بربادت ویجاړ نړیدلېړنګ د پاره عام دی او دوم توري د اودا دم علاج د پار په پا پخوانی پا کې د دوا د پار په پا پخوانی پا املا کې په پخوانی پښتو کې استعمال شوی او د مرکروړ په یاړنې کې چې د اداره غلې دي د پټي خزانه په نورو شاعرانو کې مشتدا شعر یا زمش په کلاسیک ادب کې ماته په مخنه دی راغلی ایوا توري چې دی د الف ی و الف دال په شکل کې زمش په دغه نظم کې موجود دی او په دغه شکل کې زموږ په زړو اثارو کې همستا د شکارندوی په قصيده کې د شند او درست ایوان زرغون کړه لکزدار تر دیبلې یونونه او ګړم ایوادونه وجاړ خنو د امیر کروڑ دغه مصر ماد مخ کې په اوجاړ کې د تکرار کړي ده نو دا د الف ی شکل سدی ده په وسنی املاک د ه په شکل کې د حیوانات پرنګ کې ویل کیږي نو دا روان شکل د دغه لغت او سمستا او سم استعمالي جز موش په ادبی زبه کې خورېردي پيزندو یا پيزندو د پيزندني پيزندلې پيزندنه په حالتونو کې په مغیره رنگ کې مو ژوندو او, او دا زموجدغه پنداور شاعر شدې په خواني نظم کې استعمال کړې دي او تر وو سپوري زموجبدغه خپل سیمه کې د کاکران چې د تورې بلکې چاسر چې د دوستي و کې یعنی لور ور کې خور ور کې هغه کورنیت زموج خلک شدې پيزندوې وایي داس ما پيزندوې دي درنګ د کاکران په زینو پښو کې د لغت په دغښنه لغت کې د شناخت په معنا هم استعمالی پيزندني په معنا باندې خوआम فلن سدي د پلي په معنا دي په پښو تشروات نو پل وهونکې یا پل زخا خپل سوي دي د هم د امیر کروڑ په هماسې راغلي لغت تقریبا 10 بل زې ماته په مغړه نه راغلي د امیر کروڑ لو بیانني پيستا او د یوسفکس په استعمال باندې پالب لن نور سره چول سوې دي نو دغه د ګرامر دغه شکل چې د ازموج په زړه ادب کې په زړه شعر کې مو ژوند چې د امیر کرور استعمال کړی رنګ دي ترشتیدونه باندې دی وای په لغت مغیره علت کې د جمع شکل لري دا کڅوک په ګرامر پويږي ترشتیدونکیږي ترشتیدونی دا واحد نو یا مفرد شخض دی پمندسوي زغلي دي تشتي دي يا پتهشت سوي يا پرسوي په دغه معناو کې موږ د امریکا لر په هماسکه د لغتمنینو او استعمال سوي دي په جواب لیون مې یو غالم پر تشتیدونو باندې خول یا پر خول په دې باندې کې خول واخنو د اوس پنچ کوم خولي دي یا پر سر باندې کوم خوله چول کیږي تاج د دغه د پارا جوګه مرتواي لیسو په دې معنا باندې استعمال شوی دی, دی, دی دا. دا د امیر کروڑ په شیر کې راغلي دی خوله خلې د لدغه ارزشی زخافتل سیوی دی خول دغه ریښه ده نو د ازموج د دغه استاد شاعر په کلام کې موجود دی او ازموج د زړولوغه تون یو خوندور شکل دی د شن مم نلري دا هم د امیر کروڑ په ماسه کې راغلي دی او د دشمن مترادف اور تویلیسو زور شکل دی او دا اوس ډیر کم استعمالیږي هغه د په لغوی شیرو کې ده د لغت ته شکل دی ورستم شاعرانو استعمال کړي دي د غرنګ د ریسټوري استعمالوي په خپل بیاړن کې د دریدلو زای تویلیسو ممبر تویلیسو د موقف او معنا د سړي دریس دادي دا استلahi رنگیم استعمالیږي د درېدل او د دریز شکل شدی د درېدلو مصدر زخه د یز او د دیزه خدالام ګډېدل دی مصدر شکلی نو شدی دا په مش په زبې اهم دي او ویلایسو استعمال یستا وسمستا دا دین نسدا اطمینان داډګر نه په دې معنا باندې د دپې ماسک راغلی دي او د دا داس افیکس د arginine زخص یې نه لغت په ګټ کې نو په دغه باندې جوړ سوي دی یو دا بندور شکلي ویز مش په ادبيات کې په زورو ادبياتو کې د غرنګ رپي زړن رازخه رپېدل رپاونه رپېدنک د کپېدل د پارا استعمال سوي تورې دي زان د پار رپي د بل د پارا رپي او د جمع د پار رپي دا کلو نه سی دی دا زموش په زبر کې و سه ما م دی زموش په دیسمو کې خو ډیر عام استعمالیږي زړه زړه ور د پاره استعمال سوي دي او د انپزورکی باندې د زړه ور زور د زړه د پاره د دغه سفیکس په نوشالوولو باندې دې لوغت جوړي نو شاید دا د په زمانه کې استعماليږي شاید شاعر په توګه د خپل اداکار ځینې اخلي کڅاړې د فلالوجي لا اصولونو سره لرول د وی یا ګرامر په صحیح معنا ویلي نو هغه ته اندازه ور کوي چې توري کده سړي په کار سينو هغه بیا الله لای کو او سابکو په مرسته باندې اسمو او صفاتو سره جوړو جوړولای زړګه ای زړګوټ ای زړه ورتیا دغه توري دغه شی لري زړه ورتو دا په دغه شکلو نو کی زمو ش په زبه کې او سم استعمالي جوبلې چې د جوبلې دنه جوبلې دل ټاپ او زخم کو جدل د پار عام دی د غي مترادف په لغتونه دی اوسمه استعمالی او خصوصا پر سنوي خو بيخي زیات استعمالی دا هم د په مهمه سکی راغلي دي ستايوال د ستاي نه واله ستايون کی ورته وایلی صفات کوونکی ورته وایلی په دې معنا و باندې راغلي دي دا هم د په ماهاسکه قوندی تورې دي او اوس ډیر کم استعمالسته په بارال په ادبی پښتو کې زای په زای په مخرازي صوبه تورې غوښ موږ د سیمې تورې دي صوبه مورې بشاره ته وکاکړې غاړو کې ډیر استعمالیږي برای فت غلبه او ظفر یا کامیابی د دې لپاره عام تورې دي د په ماهاسکه استعمال سوي دي صوبمن صوبه زخم من لایقه پګډک نو بیا د صفات شکل اخلي نو دا د فاتيه او د غالب د پاره از مش په زبه کې او سم استعمالي دي دلته از مش په دا عملي دي کې استعمالي نو دا د په هماسه کې راغلي خوندور توري شپول توري دیوال احاطه انګړ د پسونو زاي چې په کترل کې یا رکرد سي ورته وایي موږ پسمو کې په دې معنا باندې आमد پندغالی مرټویل کېږي یا د میاستي هغه کومرونه چې د حالت باندې راشي نو هغه تمز مشخلک سي دي شپول وایي سپور موږ شپول نیولې ده دلته د برېښناو د پرک په معنا باندې دې سړی کارولې دي او د رنګ د د پکم مفهوم چي دي زموږ په ادباتو کې ما ته بل ځای په مخ نه راغلی د غزموش د دغه لرغونی یا قدامت چکم شکل دی دا ډیر خوندور دی په دغه معنا په د عام معنا و کیچ دی هغه غزموش پسیم کی شپول توری په دو درو معنا او بلکې زموش د یورپ پاکستان لورلای د یو پروګرام چې کله پنونه سو اتنی وی کی په پښتو خبرونه دلته پایل سو نو د پښتو پروګرام نو شپولو بیا هیڅ څوک لهونه و چلېلو کول توري راړي د کهول د پار کاف وو لوم کول نو دا به دوی کول کې د سیواي د کهول په شکل کې وسم خالق کورنۍ او د خاندانه د پار عام د زمش پسمه کې و اوس په عامه زبې کې هم ستو په ادبې زبې کې هم ا بدلون نه دی پکې راغلی لتاړ توري د فتسيوي مغلوب يا وجارسيوي خرابسيوي د پار استعمال شوی دی اوران شوی غډوټ شوی دا د میر کور په ماسکه موجود دي او په ساده وینا کې تر اوسه پورې زمنده دي او په پښتو ادب کې په کلاسیک شکلو کې ملالتاړ به قاعده صاحب دیوان شاعر دي دی. پر دې باندې به هم سر ژغی جو خدای کول لوراوای سدي للور زخه د صفت شکل اخی جگوالې لورطوب هسکوالې درندوالې په عزت په معنا باندې کوم تو غوري نو دا هم د امریکا روړ په ماسه کې موجوینه او چې استعمال کړی دی او دا عام دی وسم په ادبی زبې کې هم ستاو په عامه زبې کې استعمالیږي لweni خبري لweni شان لweni ګولونه لweni لونن فاشل زموش په سیمه کې دا تورې 800 استعمالیږي نو دا رزيدل او شیندلو یاد تو یې ولو په معنا باندې په uh, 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 زموږ امریکا رول سي د استعمال کړی uh, دي او زموږ په سیمه کې تر اوسه پوري دغه استعمال چي دی uh, روان دی په ماتیدونکو uh, باندې د ټول ماتیدنه يا ماتیدونکو په uh, مغیره جمله شکل کې د کم حالت راوړي uh, ماتیدونه د اوریجنل رنګ دی uh, ماتیدونکو معنا لري او uh, د مفرد اصلي حالت ماتیدونکو مجوي لیس no, نو دا رنګه دماتی او د شکست د پاره د دغه حالت چې دی په دغه زړه ادب کې لازم مو چې د شاعر په شعر کې چې دی راغلی دی مخسور مخ او سوریا مخسور د سرخروي د پاره استعمال شوی توري دی نو شایې چې دا د ل سرخرو زخه لفظي ژباړلی بي په غزه معنی کې یا غزه معنی کې د تورک کم ریواج دی مخسور او سرخرو کسړې په کې ولټي نو دا کار ور سره معلوم سوي دي سرخروي او د فتې د پاره د ظفر د پاره استعمالي جوړ د استعمال کړيدي می رسمن چي دي دا پر می رسمون وباندي دي دا سيواينه د می رسمن د دشمن په معنا باندې د میرص په شکل کې د من په لائقه باندې زموږ د زړو لغتونو یو پندور لغت دی. او میر رس... میرص اي دښمن او میرسمه نی چې دا دښمنی او میرسمه نه دښمنه دا د دښکلونو دی مو زه جوړولای سو ویلای سو داست از مش په زړه ادبيات کې او از مش دغه شاعر چې دی په خپل حماسه کې خوندور زای کړی دی من لوی استاد عبد الله حبیبی صدی غسه د من میز برشنا په میرسمون وای چې من چې دی دا د اراده په معنا باندې استعمالیږي نو د تاسو زموږ د دغه لوی شاعر په کلام کې موجود دی نری تورېستا د کائنات او دنیا جهان د پر چا پیریال د استوکنځیا یموهڅوی زاید په اړه استعمال لري منځ پنمنځو په وړ درناوي د احترام د عزت په دې معنا کې استعمالیږي لمنزل جنې خل نون پلا مې ان لمنز لمنز مو جوایو عبادت ته پاره چ کوم استلائی شکل مشکارو لمنزل یادول یو څوک یادول له لمنظم عل تعالی یا دوه ملاقات په شکل نو دا په پښتو کې تر وسپورې زونډای دی پاره سیمه کې داز مش په غزرو اثرو کې یعنی د امیر کروڑ په هماسه کې راغلي خواندور تورې دي لمنزل درناوی کول ان منزونی یان منزونی هغه سړی چې دندار وي موجه استعمالو دلته نو دا ام لغتي وسامسته فزاره شکل کې موجود دی وګړې خلګ انسانان د دې مترادف ورته وای لاسو وګړې مفرد شکل دی دا د امریکا روړ په هماسکه استعمال شوی دی او موجه وینې خپل وګړول لره الله اور پیرزوینه قوم شیخ متي بابا کتاب شدي د خدای مين او ګړو ولې متي جاړي سوری او ری غاړي غاړي داسې دي د پشیرکم د غران غاغلي دي ویار لغت استعمالوي په خپل هماسه کې سرل وړاي فخر یا غمغصور تورچدي سرخروي شي دي د دې مو ترادف شاکل شي د ادبیات همش په کیوینو ویاړل ویاړونکې کی ویاړن ویاړنه عام استعمال او سم همش په ادبی زباکلری په عوام کې کډومرس نه وی خو ادب کې وسم په رسنوي کې وسم ډېر استعمال لري د هڅکټوري د اسمان د پر ز موږ امریکا روډ راوړې دي دا چې دی لوارد یا جګ د فاره وزمش په سیمه کې استعمالی پورته نه ای په اسنه دا چې بورته ویلی سو تر ټولو خندور خبره دا ده چې حسټوریزمش په کاکړانو کې کاکړانو سیمه کې لا جګ سره سره د حسک معنا تقسیم ده کله چې مشخلک مزه کوي شي نو حس کوي کاژا و شراجور خبر کې چې راځي کاکړی غاړه ده نو پدې کې حسک د تقسیم د پاراز موږ په ځبکه عام دي او حسک د لوړ او جګ د پارم استعمالي او دا دا امیر کرور په ماسکه راغلي دي او سم د غرنګ استعمال لري نصر لودي ویلیو د اسلام پر حسک ب ظلم و توران ته تیارای هغه هم په دسمان او د جګوالی په معنی اخست دي د اسد سوري په قصیده کې ننګیالو یو رل قائد مړینه د زکه سیوالو ته حسک پر دی لار او د شکارندو په کسیده کې نه بد غونډې رونو ستوري په اسک زلي ک کپو... سپورته سي د لغوره ډیر میډونه شیخ متي بابا ویلو نه اسک نمزکه و تورتمو تاریخ پروا ټول ادم یعنی زموږ په کلاسیک ادبیا ته کې دغه لغت چې دی به خې ډې راغلې دي او په عامه زبکه او سم استعمالې ده بیټنیکا منهاجه تو کې حسک او مزکن غشت استاده د مړو ودلتا ده مطلب دا چې دا ټول توري سي دي دا هم ډیر استعمال شوی دي بل لغت چې دی د امیر کروڑ په ماسک کې يرغالم توري دي لغت دی د يرغل کوونکی د پاردزان د پاره د مم لائقه په گډوی چې د يرغل په شکل خو زوندي دی يرغال په شکل کې ډیر کم لیدل کیږي نو دغه ا کلاسیک رنگ سي د هدايتدارم نه دي يرغلګار يرغل کوونکي دا عام ويل کیږي يرغلګري دا همسته ا د حمله کولو د پار پا رو پارا استعمالي او زموش په ادبياتو کې د يرغل نه بلکې د يرغال په شکل کې امر کرول راوړې دي پر دې شکل باندې سړی ژغیدلایسي د غرنګ يونم د يون کول یعنی د تک کولو د پارا ا د ځان د پاره دا مم بیا په ګډی لکه په يرغالم سی ګټکړی دی دلته بیا په یون باندې ګټکړی دی یعنی زه تکوم یونم نو دغه ورستار زخه بیا د دغه شکل سی دی بدلیږي مفهومه بدلیږي دا هم د پ شعر کراغلی دی یون یانی د دې مغیرا شکلونه سی دی یعنی د یون مغیرا شکل بیان باندې مجلد لیدي او استعمالیږي او د حرکت او د بيدولو د پاره د سند د دې د پاره مې استعمالیږي د رفتار د پاره د رویه د پاره د سلوک د پاره د ازمش په ادب کې د ډیر زونډای تورې دي د عدد د پاره مې استعمال شوی دي نو د دغه شکل سي دي د د امریکا قرور په ماسکي د یونم په شکل کې راغلي دي او استعمال شوی دي په خپل کې د امریکا قرور نوم و ګورو یا د سکم لکب د جهان پهلوان امیر کروڑ سخت کلک او سپنیز په دې معنی یا مزبوطه استوارو ته ویلای په دې معنی باندې مرغلی دی انه دا په خپل د شاعر نوم چې د اسماعیل ضرولو غتونو زخدې مطلب مدا چې د امیر کروڑ اماسه زموج د پښتو زبی د سوچوالې یا د سوچا رنگ یو خندور نمونه ده وې دي کې دا په شته ډېر خوندور تورې ځايسې و دي چې ځینی اوسم په استعمال کې دي او ځینی له استعمال ل دوی دلیل کوي کله چې موږ ډېر لغتونه وګورو نو ډېر سیمو کې اوسم په ډېره عام او غچې دي استعمال شي